السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو ښه راغلاست. جاوید خان یم. دوستانو په نننۍ ویډیو کې زه غواړم تاسو ته په پیکسل لیب اپلیکیشن کې یو زبردسته لوګو جوړه کړم او بیا دغه لوګو ته دوستانو حرکت ورکړم. که چیرې تاسو غواړئ د خپل چینل لپاره موشن والا یا حرکت والا لوګو جوړه کړئ نو دوستانو دا ویډیو تاسو لازمي وګورئ. دوستانو تاسو نه مې غوښتنه دا ده که چیرې زما چینل ته نوي یاستئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، د بیل تڼۍ یې کېکاږئ تر څو له نوي ویډیوګانو نه خبر شئ او همدغه رنګې دوستانو د ویډیو لپاره یو لایک هم ضروري دی. نو دوستانو نور نو ستاسو وخت نه نیسمه، راځم ویډیو شروع کوم. وګورئ زه راځم پیکسل لیب اپلیکیشن مخامخ تاسو ته په سکرین باندې ښکارېږي. د اپلیکیشن به خامخا تاسو سره وي، که نه وي تاسو کولی شئ پلی سټور نه ځان لپاره ډاونلوډ کړئ. زه به د اپلیکیشن را خلاص کړم داسې او داسې به دا اوکې کړم. اول کوم کار چې زه کوم دوستانو د دې دا بیکګراوند زه بدلوم. نو د بیکګراوند بدلولو لپاره به تاسو دوستانو راشئ دلته وګورئ د دویم نمبر آپشنز، دلته به تاسو راشئ بیا به راشئ کالر برخې ته. دغه رنګونه چې کوم دلته بای ډیفولټ دي نو دا ماته صحیح نه ښکاري. زه به دغلته راشم کالر ته او ګریډینټ زه نه اخلم، صرف ساده یو رنګ اخلم او هغه هم غواړم د پلس نښې نظام ته اضافه کړم. تاسو به دا طریقه هم زده کړئ چې دلته رنګ څنګه اضافه کیږي. نو ګورئ دوستانو دا رنګ ما انتخاب کې او له دې نه وروسته مې اوکې کړه او ډایرکټ وګورئ زما سره دا بیکګراوند څه شو، رنګ یې راغی. اوس به زه دا داسې ټیک مارک کړم. له دې نه وروسته بره دوستانو دا د جمع نښه چې ده یا د جمع نشان چې دی دا به تاسو اوکې کړئ. د اوکې نه وروسته به دوستانو تاسو راشئ شیپ ته او شیپ کې همدغه یو شیپ صحیح دی دا سپین رنګ کې دا به زه داسې واخلم دوستانو او لږ زره به یې بره ویسم داسې. دوستانو دا یو شیپ شو. زه به بلکل بره دغه تاسو ګورئ دغه جدول غوندې چې دی دا به تاسو خلاص کړئ تر څو تاسو د صفحې سنټر برخه یا مرکزیت د صفحې درته معلوم شي. نو دا اوس وګورئ بلکل دا زه غواړم چې په سنټر یا مرکزي برخه کې داسې ولګوم دلته او له دې نه وروسته به دا بند کړم او دا به ټیک مارک داسې اوکې کړم. بیا به راشم دغه درې نقطې چې دي دې لاندې د یو بل شکل چې دی دلته به تاسو راشئ دوستانو او دې نه به زه دا داسې لاک یا کلپ به یې کړم او بیرته به دوستانو د دې نه بهر شم. اوس به داسې کار وکړم دې نه به یو کاپي واخلم. کاپي لپاره به لاندې تاسو راشئ د ټاسک بار برخې ته. تاسو به دوستانو بلکل دغه شپږزولي نښه چې ده دې ته به تاسو دلته راشئ او د دې نه به تاسو یو کاپي واخلئ او دا کاپي والا ابجیکټ به لاندې داسې راولئ او دا به هم بلکل تاسو سنټر یا مرکزي برخه کې څه کوئ داسې برابر کوئ. نو اوس ماته دوستانو بلکل سنټر مرکزي برخه کې برابر ښکارېږي او اوس به راشم د دې به دا کالر یا رنګ څه کړم دا به ورته چینج کړم. دلته وګورئ کالر او دا به داسې انیبل کوئ او بیا به راشئ کالر ته. کالر کې به د جمع نشان ووهئ او دلته دوستانو زما تور رنګ په کار دی دا به زه تور رنګ کې واخلم. ستاسو خوښه چې هر رنګ کې اخلئ زه به دې رنګ کې واخلم او بیا به راشم دا به دې ځای نه داسې لاک کړم. ښه دوستانو دې ځای پورې دا هر څه چې برابر شو اوس به زه راشم امپورټ ته او امپورټ نه به زه دلته د یوټیوب لوګو را واخلم. دا ګورئ دوستانو دا لوګو به زه داسې وسکراپ کړم. نو دا لوګو خو دوستانو تاسو ځان لپاره ګوګل نه هم راخیستلی شئ، ګوګل ایمیج نه، او بیا هم د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې به زه لینک هم تاسو ته واچوم او دا به راوړم دوستانو داسې بلکل د لاندې برخه کې به یې سیټ کوم. له دې نه وروسته به دوستانو راشم دې ته به یو سټروک هم ولګوم. راځم دلته ګورئ دا سټروک او سټروک به زه دې ته د سور رنګ کې ولګوم او لاندې به راشم لږ به سټروک سایز ورته غټ کړم داسې. نو دا به زبردسته ښکاره شي داسې په دې شکل باندې. ښه د دې نه وروسته به دوستانو زه راشم د خپل چینل لوګو به زه راواخلم. نو هغې لپاره به بیا هم زه راشم امپورټ ته. ښه دغلته به راشي د 3 ډاټ ته بیا به ګیلري ته راشي تر څو ستاسو ګیلري را خلاص شي او ګیلري کې وګورئ دوستانو دا زما د چینل لوګو ده دا مې راواخیسته او دا به بلکل سایز به داسې برابر کړم او دا به دغه برخه کې ولګوم. رنګ یې هر څه ښه صحیح برابر دی. موږ ضرورت نه لرو چې د بیکګراوند یا څه ختم کړو
نو داسې په دې شکل باندې دا به راشم دا به هم د دې نه دوستانو څه کوم داسې لاک به یې کړم نو لاکول یې ضروري دوستانو تاسو به دا داسې لاک کړئ او بل دا چې کله تاسو لاک کړئ بیا کولی شئ چې یو بل آبجیکټ په اسانۍ سره را امپورټ کړئ او د دې نه وروسته به راشم دوستانو دلته به زه ورسره خوا کې خپل نوم ولیکم نو دې لپاره به تاسو د جمع نښې ته راشئ او دلته به ټکس باندې کلیک کړئ او دا ټکس به راوړي هره برخه کې چې تاسو غواړئ سیټ کوئ زه دې برخه کې غواړم سیټ کړم دلته به راشم زه به خپل نوم ولیکم د چینل نوم به ولیکم فاصله خان او دا به داسې اوکې کړم اول کوم کار چې کوم دوستانو د دې کالر باید زه چینج کړم نو زه به راشم د ای ته او دلته وګورئ دوستانو کالر او دې ته به هم تور کالر زه واخلم او د دې نه وروسته به راشم دوستانو دلته دې ته به زه فنټ واخلم نو ګورئ دلته راځم مای فونټ ته دلته تاسو سره تیار فنټونه وي که دې نه کار اخلئ دا تیار خپله د پیکسل لیپ فنټس دي او که چیرې تاسو خپل ډاونلوډوئ خپل هم کولی شئ د فنډ باندې به انشاءالله تاسو بله ویډیو هم جوړیږي چې موږ څنګه کولی شو پیکسل لیپ ته فنټونه ور اضافه کړو نو دلته وګورئ مختلف قسمه فنډس دي دوستانو زه به دغه ټیک هیډلاین والا اول واخلم او به ګورم چې د څنګه راځي زما سره ډېر ښه زبردست راغی خو بیا هم زما د چینل لپاره دا یو فنډ نه دی زه به یو بل فنډ دې ته انتخاب کړم ښه دوستانو دا یو فنټ مې ورته انتخاب کې او د دې سایز به لږ څه وړوکی کړم دا به لږې نور هم سایز وړوکی کړم ښه د دې په ځای به دا لوګو لږ وړه کړم نو زه به راشم بیا دلته او د لوګو دا لاک به ختم کړم او دا به بیرته داسې بند کړم بیا به د لوګو سایز لږ وړوکی کړم زه غواړم چې خوا کې ورسره دا لیکل غټ راشي داسې ښه جاوید خان لاندې ورته لیکم آفشل نو بیا به راشم د ټکس باندې به داسې کلیک وکړم او دلته به ډبل کلیک دا ټکس به دلته راوړم او دې کې به زه ورته ولیکم چې غټ حروفو باندې لیکم چې آپشل نو دا مې داسې ولیکو سایز به یې څه ناڅه غټ کړم او اول به راشم د دې به کالر یا رنګ به چینج کړم نو دې ته بالکل زه غواړم دې ته هم تور رنګ ورکړم ساده شانتې او د دې دا سایز چې کوم دی دا به لږ داسې غټ کړم داسې دوستانو دې ته به یو ښه زبردسته شانتې فنټ هم انتخاب کړو زه به راشم بیا هم فنډ برخې ته او فنډ کې دلته وګورئ ما سره ښایسته ښایسته فنټونه شته دی تاسو هم کولی شئ ځان لپاره انټرنیټ نه ډاونلوډ کړئ دې باندې به زه تاسو ته ویډیو هم جوړه کړم چې څنګه تاسو کولی شئ پیکسل لیپ کې ځان لپاره فنټونه راواخلئ زه به دوستانو دلته راشم دا سنسیشن بولډ به واخلم سنسیشن بولډ ښه زبردسته دی دا به بالکل دلته داسې فکس کړم نو دلته وګورئ دوستانو دې برخه پورې دا لوګو زموږ سره ښه زبردسته ډیزاین شوه له دې نه وروسته به بله تاسو راشئ د سیو برخې ته سیو بټن باندې به کلیک وکړئ سیو پراجیکټ یعنې پروژې په شکل باندې به هم تاسو سیو کړئ او دا بیا تاسو کولی شئ چې دوستانو د ایمیج په شکل باندې هم سیو کړئ بیا هم راځم دوستانو او له دې ځای نه ورته وایم سیو از ایمیج اوس یې د ایمیج په شکل باندې سیووم غواړم دوستانو چې ښه زبردسته کوالټي کې دا زما سره سیو شي نو دې کوالټي باندې به تاسو داسې کلیک وکړئ دلته ورته الټرا انتخاب کړئ او سیو ټو ګیلري نو دا به زما سره ګیلري کې سیو شي ښه دوستانو دا ګورئ ګیلري ته زه راغلم او دا هغه لوګو چې موږ ډیزاین کړه او انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به د دې د موشن یا د حرکت برخه باندې زه تاسو ته کار کوم امید لرم دوستانو چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره که چېرته زموږ چینل ته نوي یاستئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ د بیل ته کېکاږئ او ویډیو د خپل ملګرو سره شریک کړئ او دوستانو تاسو نه یوه هیله یوه غوښتنه دا ده که چیرې ویډیو مو خوښه شوې وي خامخا ویډیو ته یو لایک ورکړئ ښه وخت الله پامان